بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو نن نه ویډیو چې کوم دان دا زمنګ د ندیاګل په اړه کې دا چې تاسو دا پته یی چې ندیاګل مخکې په ډرامو کې به کار کوو او دا غینه بعد بیا د پښتو یو سنگر جوړ شو او په به غانه ویلې نو ندیاګل وس د غانو او د ډرامو نه توبه وستا زکه چې هغه وایره ده د الله تعالی نه چې دینه هیڅ هم نه جوړیږي زکه چې په گمراهی کې روانې ما او ګناهونه دي او زما په سر ده نو الله تعالی دې وته هدایت او توفیق وکړي چې د غانو او د ډرامو نه توبه وباسي نو ملګرو زمونږ دا ویډیو چې وان دا ندیاګل په اړه کې وا چې ندیاګل د غانو نه او ډرامو نه توبه وستا او زکه چې ډېری زیاتې عمرې هم کړې دي او اوس وایي چې زه به سکل ان شاء الله حج له هم زم زکه چې د غانو نه هیڅ هم جوړ نشو او د ډرامو نه هیڅ هم نه جوړیږي زکه چې دا کوم پیسې چې موږ ګټو نو دا ټولې حرامې دي زکه چې په دې کې حلالې نشته او په دې پیسو به زه کور ته خپلو بچو له رزق راوړم نو دغه رزق چې دا زما بچي خوري دا حرام دي ځکه چې زموږ مونځ اودس په دې باندې نه کیږي په آرامو باندې مونځ اودس نه کیږي ځکه چې موږ له پکار ده چې ښه حلال رزق وګټو او په حلال رزق باندې خپل وخت تیر کړو نو ملګرو زموږ دا ویډیو چې دا نو دا د ندیاګل په باره کې وه ندیاګل دا پیغام ورکړی دی مینهوالو ته چې زه به انشاءالله د غانو او د ډرامو نه توبه وباسم او د الله تعالی دین طرف ته مخه کومه که ستاسو دا ویډیو خوښه شوې نو ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ او اوس مالا اجازه راکړئ د نیکسټ ویډیو دپاره د لوی الله پامان.